انټرنیټ څه شیز دی کله راغلی و انسان پې پوه شو کله چې دې نه فایده څنګه اوچته د دې باره کې به زه تاسو ته وایم. انټرنیټ دنیا ته ډېر مخکې راغلی و لیټ 90s کې راغلی و خو مطلب دا دی چې پراپر یوز یې 20 سال پس د ایجاد نه 20 سال پس یوز شروع شوی. مقصد یې دا دی چې مونږه ډېر بېکراو یو یعنی مطلب زه پاکستان کې بل څوک دی هغه په انډیا کې دی بل څوک یورپ کې دی. اوس مونږ خو داسې نه شو کولی چې هغه پسې ان پرسن لاړ شو خو انټرنیټ یو مونږ ته میډیم پرووایډ کوي یو سپیس پرووایډ کوي چې د هغې په ذریعه باندې مونږ یو بل سره کنیکټ کېدی شو. انټرنیټ نه مونږ خپل آمدني جنریټ کولی شو خپل ژوند پې اسانولی شو. انټرنیټ مطلب دا دی چې یو کمپیوټر دی دویم کمپیوټر دی داسې دنیا کې په لکونو په کروڑونو کمپیوټر دي هغه چې رايوځای شي نو دې نه انټرنیټ جوړ شي. مطلب دا دی چې دا انټر کنیکټډ دي یو بل سره اور د دې مقصد دغه دی چې انسان ته اسانی پیدا شي. یو دا د انساني ایجاد یو غټه کامیابي ده دا چې ته ما سره کنیکټ کړې زه تا سره کنیکټ کړم. زوی چې کوم بهارو یورپ کې مخکې به لیټر یې به لیکلې اور یو میاشت کې به لیټر د یورپ نه رارسېدو یا د بلې کنټرۍ نه بعض اوقات به رام نه لو. اوس هغه انټرنیټ دا حساب سٹارټ کړی چې لیس دین ا سیکنډ یعنی مطلب د سیکنډ د ټایم نه کم هغه انټرنیټ د ستا میسج د ستا مور ته ستا خور ته ستا کور والا رسوي. سو دغه د انټرنیټ شارټ غونته کې انټروډکشن. د دې نه پس چې کوم ایپس راځي د هغې ویډیوز ته کوئ انتظار.